نن ورځ د صنعت او سوداګرۍ، عامې روغتیا، ښاروالۍ، مستوفیت او چاپیریال ساتنې ریاستونو ګډې څارنې ډلې د تالقان ښار له بېلابېلو هټیو لیدنه وکړه او د دې لیدنې په لړ کې د ځینو خامو موادو بیې له معموله لوړې ولیدلې. د تخار د صنعت او سوداګرۍ ریاست اعلان کړی چې د دې اقدام موخه د لوړو بیو مخنیوي او د خامو موادو لپاره د ټاکل شویو نرخونو سره سم عمل کول دی. د ادارې دا هم ټینګار کړی چې څارنه به دوام ولري او د هغو کسانو پر وړاندې به قانوني اقدام وشي چې مقرراتو څخه سرغړونه کوي. این نرخونو را با مشورای اعضای کمیته که هستیم یا برابر کردیم، ترتیب کردیم. امروز به تطبیقات برآمدیم. یک کم و کاسی، یک 20% کم و کاسی که داشت حالا ما بعدش به توسعه، بعدش لاکمور و دیگه در آینده انشاءالله برای از اینا هم یک عبرت میشه. توصیه ما همیشه که در هر جایی که قیمت‌ها را مثلا بلند می‌بینن برای ما تماس شوند، همراه ریاست صنعت تجارت هماهنگی بکنن، تماس بگیرن تا اینکه در کدام جایی که کمی و کاسی هست ما از او جلوگیری بکنیم و کنترل شود. د تالقان اوسیدونکو له د اقدام هرکلی کړی او دای د ښار د تنظیم او په خلکو د اقتصادي فشار کمولو لپاره یو مثبت ګام ګڼلی دی. ډیری ښاریان په دې باور دي چې د اقدامات به د نرخونو په کمولو او د ځینو پلورونکو لخوا د ناوړه ګټه اخیستنې مخنیوي کې مرسته وکړي او دوی هیله لري چې څارنه به دوام ومومي. حالا ما ادی که اینا چک و بررسی میکنن و نرخ نوای برای یک نوع خدمت بسیار خوبی است که برای ملت بیچاره و رنجیده ما میکنن. ما سپاسگزار هستیم و قابل قدر هستن. ما بسیار خوشحال هستیم که همچون حکومتی داریم که با اختصاص میکنه از نرخ نو و یک کمک است برای 4 تا غریب و بیچاره اینمی شهر ولایت ما. خواستم اینجا اومدیم که ببینم که من گوشت بوز بگیرم. به خودم معلوم است گوسفند دیگه چطور نمیپره. برای من که فشار زیاد است. و من این آقا برای ما گفت 500 بعد دیگه چرا 450 میگه. او کار او را گفت ما کردن نمیتونم. چرا که دیگه کار میکنه. میگم چی کار میکنی؟ شستم دیگه حکومت که بعد برابر کردن درست کردن خیلی خوش است. هر کس هر کی خودش سر به خود میاد چیزشون میفروشن اینا نقداری میکنن جلوگیری میکنن. ما خیلی خوش است. دا اقدام په داسې وخت کې کیږي چې د ولایت خلکو په مقرر ډول د بیو د لوړوالي په اړه شکایتونه کړي او د بازار د لا زیاتې څارنې او د هر ډول سرغړونو د مخنیوي غوښتنه کړې ده.